یو مسله کړې ده چې په مین کې چې کوم دی نو دغه نه دی چینج کړی نو دا غیر ضروري ده به دې نه اخوا کړو او په دې ځای کې به ورته څه ووایو AddStudentScreen ټیک شو هارډ ریلوډ به نو ګډ دا هم سره پیلنی ټیکسټ فیلډ راغلی کلیر ده خبره او ښه ښکاري که دا لږ معمولي کم وي 10,000 دا تاسو سیوا کولی هم شي صحیح ده که نه دې کې نوره څه مسله خو نشته اوس به داسې وکړو چې کوم دا ټیکسټ فارم فیلډ دی که نه د دې لاندې به یو سایزډ باکس واخلو دا سایز باکس څه دپاره دی یو 15 پکسلز به واخلو او دا به کانسټ کړو ځکه چې دا خو بس نه چینج کېږي او اوس چې کوم دی دا به مونږ څلور ځله کاپي پیسټ کړو دا د کورس دپاره شو دا موبایل دپاره شو دا ټوټل فی او دا فی پیډ صحیح ده نو اوس هم سره دې ځای کې 15 ټیکسټ فارم فیلډز پکار دي اوس په دې کې به مونږ ریکوایرډ چینجز به وکړو نو دا دویم ټیکسټ فارم فیلډ دی ټیک ده د نیم په ځای به دا څه کړو کورس وکړو او دا به هم کورس وکړو سر ټیکسټ فیلډ کې موږ واچوي شو ویلیډیټر سر ټیکسټ فیلډ عام ټیکسټ فیلډ کې آی تھنک آی کې نشته ویلیډیټر کتل به غواړي صحیح ده خو زما په خیال هغې کې داسې پراپرټي نشته ټیک ده دا کورس شو کورس نه پس بیا څه شی دی بیا موبایل دی نام ټیک شو نیم کورس او موبایل او اوس دا ټیکسټ فارم فیلډ څه دپاره دی دا ټوټل فی دی نو یو خو دې کې کیبورډ ټایپ څه پکار دی خیر خو دغه دپاره هم پکار و موبایل دپاره ټیک شو او دا به څه شي ټوټل فی شو وسوي دي په کې بیا تاسو دا کې ټیک ده تاسو کې ځین چې دا زر زر جوړ کړو زوم فوکس به پر ډیټابیس باندې ټیک ده کنه keyboard type text input type dot number نو دې سره هم نومیریک کیپیډ پکار دی د سره هم نومیریک کیپیډ پکار دی او د سره هم نومیریک او باقي کورس سره چې دی نو هغه دغه پکار دی کورس سره مونږ ډراپ ډاون هم اخیستی شو خو بهرحال هغې کې بیا خبرې ډېرې شي نو بس ټایپنګ د کوي صحیح ده جاوا سی پلس پلس یاد ډراپ ډاون اصل کې هغه ځان یو ویجټ دی ډراپ ډاون بټن ورته وایي هغه به ووایو انشاءالله بیا فیوچر کې اچھا اوس خدای کې دا بټنې بس ټیک ته همداسې به والو ټیک ده سیو او دغه expanded button board نه کنه expanded نشو اخیستی expanded خو سره کالم دی نو که ته غواړې چې دا بټنه هغه بیا سټرچ کړو د کالم چې کوم کراس اکسس الاینمنټ دی هغه اسان دی elevated button on pressed او child کې به const text save کلیر شو خبره او دې نه پس به یو کاما واچو او همدا به کاپي پیسټ او دا به شي view all لپاره
نو سیو او ویو آل ٹھیک ده اوس چونګه دا کالم دی او دا کالم کراس اکسس الاینمنت چې دی نو دا کومه دا کو ایکسپاند کو دا بټنز به ایکسپاند شي دا کالم دی د دې کراس اکسس الاینمنت سټریچ کا ټیک شو سیو او ویو اوس کله ویو آل بیک گراوند کلر چینج کوی نو پرایمری سره چینج کوي elevated button کې کولې شي یا تاسو په خپل وکړئ خو په ویو آل باندې مونږه نیکسټ سکرین ته وځو په سیف کې خو زیات د کار پاتې دی خو صبر کې پیله ودا کمپلیټ کو نو د دې کمپلیشن لپاره خو ګوره یو سره فارم دی کنه نو فارم لپاره څه پکاري او په دې انګل بریکټ کې بسې فارم سټیټ دا موږ الریډي اگر ډي ام سي لیکچر کې ویلې دي صحیح ده بیا دې کې چې کم دا موږ دغه لیکو دا قیمتونه دا موږ دې نه بیا ریټریو کوو کنه نو دې لپاره به زه ویریبلز واخلم چې لیټ string name course mobile total fee or fee paid صحیح ده دا به چرته انیشلایز کیږي دا کله چې دا سیو بټن کلیک کیږي نو باندې نه رچتو کنه نو موږ د څه کوی دا په دې ویلیډیټرز کې به انیشلایز کلم چې موږ دا سیف کلیک کوو دلته نو په دې کې موږ ګورو چې فارم ویلیډ دی که ویلیډ نه دی که ویلیډ وي دا ویلیډیټر به کل کیږي کنه نو زه به د څه کوم چې کوم نیم دی هغه ته به دا ټیکسټ اساین کوم خدای ځکه وسره ما دا ایکسکلیمیشن ولیکلو او کنه لیکو هم صحیح وي زګر چې ما خالډي دې ځکه چک کړی دی کنه چې ټیکسټ نل وی یا ام ټي وي نو بس بیا خو دې ځکه خبره ختمه شو دې زده به کنټرول ال راځي چې نل نه وي نو زه کله ایکسکلیمیشن نم لیکم نو انډرسټوډ خبره چې ټیکسټ از ناٹ نل هغه انډرپ شوی دی نو دا د نیم د پاره شو دا شانتي بیا دا د کورس د پاره دی نو زه به د نل ریټرن کول نه مخکې ولیکم چې کورس از ایکوال ټو ټیکسټ ٹھیک ده او بیا دې ټیکسټ فارم فیلډ کې به سی موبایل از ایکوال ټو ټیکسټ او دې ځکه بولی کو چې total fee is equal to text or last fee paid is equal to text دا fee paid او دا بیا init ته کنورټ کو ځکه چې کله زه ډیټابیس کې سٹور کوم کنه as a string انسټال کولی شو خو بهتر ده چې دومره د انټیجر په شکل کې سٹور صحیح ده دا وزن د ټیبل سټرکچر دی خو زره د پټیبل باندې بیا سبا خبرې کو اچھا بس دا تقریبا دې ځکه کار کمپلیټ دی صحیح ده د سیو بټن کې بیا موږ ګورو چې if form key dot current state dot validate صحیح ده نو دې سره به ویلیډیشن کیږي کله دې نوم ته ټرو ملو شي ټرو د دې مطلب دی چې فارم ویلیډ دی نو بیا موږ څه کوو save record in database table else کې خو به سم نه کوو نه یو ټوز به شو یا اسې هم دې ځکه بلکې کدا زه دغه کما نو دې ځکه باسي موږ ته دغه بخکاری دا څه ورته وي sorry موږ فارم تاسو کې کی نه دی اساین کړی that's why it is not working چې کوم فارم دی کنه فارم دې کې کی پراپرټی دا او هغه فارم کی دا نو دا پکې میسنګ مونږ مطلب هغه کی ته نه ملو شو ځکه هغه ویلیډیشن هم نه کوي اوس کدا زه کلیک کوم نو ګوره دا ټول رااله صحیح ده نو دا ټوسټ شغل ضرورت نشته ځکه چې تا ته اوس دا زه فل کوم کنه او سیف کلیک کوم نو دا باندې ماته ایرر نه ملويږي بلکې ماته ایرر خي چې کوم بلانک
نو ویلیډیشن کې به تاسو نور چیک سم لګولې چې لکه دا نیم کم از کم سلور کریکټرز وي سو ا ولیکي ا بي سي نو دا هم صحیح ونی کنه اچھا اوس د زګو چې کله په دی ویو اول باندې کلیک کو نو چې موږ بل سکرین ته نیویګیټ شو خدای نه پهله وځه بل سکرین کې لک کوډ ولیکم دا زوم کم یو سکرین دی او students list screen stateless اصل کې موږ چې څنګه دا سکرین ته لاړ شو په دې کې به موږ اگر ریډینګ بکو او ډیټا به ډسپلی کو چینجز وکړي کیږي کنه ګوره سټیټلس خو علي چې کله مونږه یو سټیټیک پیج او زموږ د اپ ټول ډاینامیک دی چې ته سټوډنټ سیف کې بیا وغه ریټریو کې او بیا و ډیلیټ کې نو دا دې چې موږ سره موستلی د سټیټفول ویجټس ضرورت دی امپورټ مټیریل او دې چې ما واغستو سټیټفول او دا وشي سټوډنټس لیست سکرین ٹھیک ده او په دې کې هم موږ سره سکیفولډ پکار دی او په دې کې AppBar پکار دی او په AppBar کې به ټایټل وي const text او په دې کې به وي students list ټیک ده او د دې چې کومه باډي ده نو په دې کې موږ فل هل کار نشو کولای نو په دې کې به یو پلیس هولډر بواله په دې کې ځکه کار نشو کولای چې په دې کې به هغه ریکارډز برازي د ټیبل نه ډیټابیس نه او موږ سره فعل نه ډیټابیس ته نه ټیبل شته مطلب پهله موږ سیف کو وکنه دا غینه پس چې کله موږ په ویو اول کلیک کوو نو بیا لیست ښکاري صرف دومره وګورئ چې په دې ویو اول باندې کلیک شي نو چې موږ هغه سکرین ته نیویګیشن وکړو نیویګیشن نو دا چې اون کلیک ته دا د ویو اول لپاره دی نو نیویګیټر material page route context او په دې کې بس ریټرن کو students list screen صحیح شو context basically موږ ته چې کومه widget tree ده کنه پای کې موږ ته widget زیخ یو قسم سره ټیک ده لکه دا وسره په کوم کانټیکست کې خبره کوم دا فلټر په کانټیکست غزه دا ته چې لکه مال یو کارټر ورته وي دا سر باندې څه چلو کانټیکست مطلب دی چې تاسو دا ویجټ هغه ټری کې دا یو لوکیشن یو پوزیشن وی کانټیکست دی ته وي فعل دې ځکه زنه شم اکسونه کولې مخکې دا راځي یوز د کانټیکست صحیح ده خګه دې ځکه نوم وینو پروا نه کوي دې ځکه ته د سي انډرسکور مچولې شي دې ځکه مطلب تر کانټیکست ضرورت نشته صحیح ده خو خیر دا خبره بیا مخکې کلیر کیږي کانټیکست دې نو هغه آسان دغه نه دی کنسپټ دا د سټوډنټ لیست او د سټوډنټ لیست کې چې کله بیا اپډیټ او ډیلیټ نو په اپډیټ باندې بونګ بیا اپډیټ سکرین ته ځو خو هغه ته هم فعل نشو تل خو بهر ډیزاین به کو چې سبا موږ به ان شاء الله په لاجیک باندې کارو نو دا هم سره د اپډیټ سکرین دا دی خو اپډیټ سکرین چې کوم دی نو دا تقریبا هغه دی چې کوم دغه دی نه ډیټابیس سره خو کار دی خو ډیزاین خو هغه د اډ والا په شان دی د ډیزاین خبره کوم نو دا ما کمانډ ا کو کمانډ سی می کو او دې ځکه می کمانډ وی کو هغه چې کوم اډ والا مکمل کوډ دی کنه هغه ما دل تراوستو نو اوس د سکول دی چې دا موږ ریفیکټر کو دا اډ سټوډنټ سکرین دی کنه وسره بیا دا هغه سټیټ هم دی نو دا ما سلیکټ کو رالم ریفیکټر ته او رینیم ته نو دا چې کوم ځای کې دا شوی دی هغه ځای کې به دا update student screen نو دا کلاس هم وسره چینج شو او دې ځکه دا هم چینج شو ټیک ده
اوس په دې سکرین کې یو ډیره اهم خبره ده هغه دا چې دا به سټوډنټ راځي مخکې نه هغه به بیا ډسپلی کوو ما ټایم باندې پوه نه شو یس ران ته ډسپلی کیږي ګوره دا اپډیټ سټوډنټ دی کنه نو چې دته څنګه هم غراي شو دی کې به ډیټیلز هم را لیکو به ورته لیست نه برازو کنه دا لیست دی اوس چې دلته کې په اپډیټ ز کلیک کوم پکای چې کوم د ابد د مکمل انفارمیشن دی دا دلته ډسپلی چې بیا به کومه چینجز خو اگین هغه فلال نشو کولای کنه چې موږ سره دا سکرین وی بیا به خاطر راځو نو هغه ټیکنیکل خبره بیا پای کې ډیسکس کوو اوس په دې اپډیټ کې بیا خبرې ډېری دي صحیح ده خو فلحال چې کوم دی نه مزه دا ختم کوم دا چې کوم نیویګیټر دی بلکې دې کې خو دغه بټن نه کنه دا یو هو دا الیویټډ بټن ختم کی د ویو آل دا په اپډیټ کې نه او بل چې کوم دی نو دا به اپډیټ شي او فارم ویلیډیشن په دې کې هم ویني مسافه کې الریډي لګېدلې ده ټیک ده خبره په دې کې و بیا init state چې د کار برازي init state دا ولې نو override کی @override خکدا نه راځي کنه نو init state نه راځي تاسو کولای شئ کوډ تراتلی شي او دې کې تاسو کوډ کمپلیشن generate کې به تاسو راشي override methods او دې کې بولی کې init state خیر نه ورته دا ډبل کلیک کینو init state راځي اچھا init state باندې شاید ما خبره نه کړې دې ځکه به دا init state هم کلیر شي init state به دې کې زموږ سره هیلپ کوي ټیک ده خبره اچھا او مین کې ودونګه اډ کو مین هم ټیک شو نو زوم د اپلیکیشن چې کوم یو ای دا کمپلیټ شو ټیک ده خردي چې کوم سورس کوډ دی کنه د اپ هغه الریډي ما سره شته دلته زما چې کوم github.com/avidroid په دې کې وته استعمالو شي سټوډنټس د ریپوزیټریز ته برای شي ریپوستا او په دې کې وته اوس دغه ملو شي دا students db دا نه دی دغه ټول سورس کوډ پروت دی نو حاضر سات پلپ کې چې کوم دی زومه دا دلته ورته ما راوټس ویلي دي دلته ورته ما سکرینز وي add student list او update ټیک ده سبا موږ ان شاء الله په ډي بي کې کار کوو په دې کې به یو کلاس ډیټابیس هیلپر ټیک ده ډیټابیس سره د څومره کار دی په دې کې اوب ان شاء الله بیا سبا نه سٹارټ